بسم الله الرحمن الرحیم دلته موږ د 1993 کال څخه تر 1400 مریض لیک دیز کال پورې په کانکور آزموینه کې د ټولو ګډون کوونکو شمیر لرو. موږ د لاس پورته ولایتونه راخیستي دي. د هر اړونده کال له مخې مو یو له بل سره پرتله کړی دی. اوس که وګورئ 1993 کې لومړی کابل دی، دویم بلخ، بیا هرات، بدخشان، غزنی، تخار او ننګرهار او ځینې نور ولایتونه دی پسې راځي. ولې نورو کلونو ته تاسو دلته د دې ویژول په ښي لوري کې وګورئ، دلته کال راځي او دلته یې ارقام درته ښیي. زه دا پلی کوم، تاسو وګورئ چې کوم ولایتونه په کومو کلونو کې مخته راغلی دی او په کومو کلونو کې چې دی په کانکور کې د ګډون کوونکو شمیر ښکته راغلی. که څلور نوي کال ته تاسو ګورئ، ننګرهار پورته را روان دی. په همدې ډول د تخار، بدخشان، یعنې د ټولو ولایتونو، لږ تر لږه د ټولو ولایتونو دغه شمیر زیاتیږي. په شپږ نوي کې هم که وګورئ، ننګرهار دویم دی. په اووه نوي کې بلخ دویم دی. په درېیمه شمېره کې ننګرهار، هرات، بیا په اته نوي کې چې دی بیا ننګرهار دی، بلخ دی، هرات دی. په نه نوي کې دویم بیرته بلخ سوی دی. یعنې لږ تر لږه دغه پنځه ولایتونه چې دی، دوی یو د بل نه، یعنې هر کال کې کله یو مخته سوی، کله بل مخته سوی. ولې په وروستي 1400 کال کې چې دی په دویمه شمېره کې ټولو ګډون کوونکو شمېر له مخې بلخ دی، بیا ننګرهار دی په درېیمه شمېره کې، په څلورمه کې یعنې وروسته له کابل څخه بدخشان دی، هرات دی، غزنی، تخار، بغلان، کندوز، پروان، دا پورته لس ولایتونه دي. او د نورو ولایتونو شمېر چې دی له دغو نه ټیټ دی. مننه.